الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وذرياته وأهل بيته أجمعين قرنكتنكو السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دوستان رب العزال خالق كائنات رب المشرقين ورب المغربين زمون استاسو لدل أو ردل ويل دا هر سب اخبالو دربار کی قبول منظور فرمائي او الله پاک دمون استاسو لا د دین په خودنه او د دین په ذکر باندې خپل کامل رضا نصیب فرمای. دوستانو د اصحاب کرامو رضوان الله علیهم اجمعین د دین د ذکر سره ډیر زیات مینا محبت او د دین د ذکر سره سره د خپل وس مطابق او د خپل علم مطابق هر یو صحابي په دین اسلام باندې بیا د عمل کولو کوشش فرمایلی دی. با علم زده کړه کې کچری دا اصحاب کرامو زندگی مونږ وګورو نو هغوی مبارکانو د یو یو حدیث مبارک د زده کړې دپاره څومره کوششونه کړي دي او د یو یو حدیث مبارک د خودنو دپاره او د دین اسلام زده کړې نه بعد رسولو دپاره کم کم محنتونه کوششونه کړي دي. حقیقت دا دی چې دوستانو انسان حق حیران پاتې شي چې په چین کې د صحابي رسول مزار په نظر باندې راځي، په پېښور کې د پېښور په مضافاتو کې د اصحاب بابا رضی الله تعالی عنہ مزار په نظر باندې راځي، دارنګې په مختلفو علاقو کې چې کوم د عرب عربستان دی په هغې کې خواسم ګڼ شمېر اصحاب کرام په مختلفو علاقو کې پراته دي. خو د اصحاب کرام د دین د اسلام د زده کړې سره ډېره زیاته مینه وا او ورسره انتہائی د محبت اظهار فرمایلو. په دغه کلماتو په ضمن کې یو حدیث مبارک ز عرض کول غواړم چې دا امام بخاری په خپل کتاب صحیح البخاری کې نقل فرمایلی دی. حضرت سیدنا ابو هريره رضی الله تعالی عنہ هغه صحابی دوستانو چې د ټول نه زیات احادیث مبارکه د ابو هريره رضی الله تعالی عنہ نه روایت دی. اکثر علماء کرام دا فرمایي خو بعض علماء کرام او تحقیق دا کړي چې حضرت علی شر خدا رضی الله تعالی عنہ نا ډیر زیات احادیث چی دا مروی دي. بهرحال ابو هريره رضی الله تعالی عنہ دا صحابه کرام په زمانہ کې محدث وو، مونږ دې وخت کې اصطلاح کې ورته شیخ الحدیث ورته وایو. دا صحابه کرامو زمانه شیخ الحدیث او محدث چو دا حضرت سیدنا ابو هريره رضی الله تعالی عنہ دوستانو اغوی د علم سره بے پناه مینه محبت او انتهایی د دین د زده کړې سره مینه محبت او خو لیکن دا اغوی مبارکو کی کمزوری ایو داوا چا اغوی د نبی پاک مبارک نه احادیث مبارکه اوریدل او بیا بتری نه هیر شول. خامخ انسان د حافظه ده، حافظه کې کمی زیاتی راځي، نو د مبارک ذوق داو چې زه نبی پاک مبارک نه چې سم واورم، کم احادیث مبارکه ترینه واورم، نو چې هغه ټول احادیث مبارکه ما ته یاد شي. دغه حدیث مبارک په زمن کې په دغه خبرو په زمن کې دا حدیث مبارک وړاندې کوم چې کله ابو هريره رضی الله تعالی عنہ نبی پاک مبارک ته د علم د زده کړې نه بعد یو شکایت کوي. دا حدیث مبارک عرض کوم. عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال قلت يا رسول الله صلى الله عليه وعلى اله وسلم اني اسمع منك حديثا كثيرا انساه. يا رسول الله صلى الله عليه وسلم تاسو نه ډېر احاديث مبارکه اورم ناستم، چونکه د صفه د صف اصحاب صفه هغه کې سره فرست اولنې مدرسه د اسلام کې سره فرست ابو هريره رضی الله تعالی عنہ طالب علم نو عرض کې یا رسول الله صلی الله علیه وسلم زه تاسو نه خو ډېر احادیث اورم خو انساه هغه حدیث مبارک معنی هیریږي. نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک چې کم طریقہ ورته او خدا اغل اوریدو قابل ده. قال نبی پاک ورته فرمایي ابسط ردا کا. نبی پاک مبارک ورته ارشاد فرمایي چې ابو هريره دا کم صادر د وګو باندې چولې دا خور کا وی غوړوا. ابو هريره رضی الله فرمایي فبسطته مخبل صادر رواستو او مغړولو.
نبی پاس اللہ علیہ وسلم سے فرمائی بیسکی ابو حریرہ فرمائی قالا فعرف بیدیہ نبی پاس اللہ علیہ وسلم پا ہوا کے دا لاسون دا سکرل لپی تا جوڑی کرلے و پا دا سادر کے واچو لے دا سی بیو کرلو سادر کے دا سی ظاہرہ ماندے خود تشی لپی اخکارا کے دیچ پا ہوا کے با نبی پاک فرمائے لے خود اللہ پی نبی پاس اللہ علیہ وسلم دا سی سادر تا ورواچو لے ابو حریرہ فرمائی چھ ماتے بیا ثم قال دمہم بے ماتا نبی پاک ارشادو فرمائے لے اے ابو حریرہ دا سادر وس خپلی سینے پورے اولا گوا فرمائی فدممتو ما دا سادر رواغستو خپلی سینے پوری ما امگلو ارشاد فرمائی فما نسیتو شیئن بعدہو ابو حریرہ فرمائی چھے کلا نبی پاک مبارک دا سادر کے کمے ہوا کے نخ کارکی دن کے لپے واچو لے دا فیض دا برکت دا علم دا قوت چھے کمی لپی پا دا سادر کے واچو لیو اگا سادر دا نبی پاک پا حکم بانے ما سینے پور اومگلو ارشاد فرمائی فما نسیتو شیئن بعدہو دا آغین بعد ما جے سمرا حدیث مبارکا دا نبی پاک نا اوردل ما نچر تبیا یو حدیث ہو میں حیر نشو داو دا اصحاب کرامو دا علم دین سر شوک او دا علم دین سر دا زدکڑ شوک او خاص کر دا احادیث مبارکاو چکم مجموعہ دا دا غی سر دا بحر رضی اللہ تعالیٰ دا یادولو دا احادیث مبارکاو دا زدکڑ او بیا دا نحیر چکم شوک و زوک پا دی حدیث مبارک کے منگتا واضح بان معلومی گی دا غی حدیث مبارک نا چند خبر ثابتی گی مختصر ارسکو ما نو چکم پا ٹی وی باندے دے سکرین باندے تاستو نمبر خکاری کالز کولے شے او کم نمبر در تا واٹس ایپ والا خکاری پاکی باندے تاستو میسیجز کولے شے خپل سوالات موسرا شریکہ والے شے دی حدیث مبارک کے دوستان یو خدا واضح معلومی گی چے لکا سنگا ما ابتدان دا خبر روانا کردے دا چے علم دین زدکڑا دا دا اصحاب اکرام و شیوہ وا اصحاب اکرام و عادتو دا اصحاب اکرام و دا زندگے غٹا پہلو دعوی چاہوی با دا علم دین دا زدکڑے کوشش کولو نو پکار دادا چھ مونگا دا اصحاب اکرام و دا غلامے دعوی کو دا اصحاب اکرام و سر دا مین محبت دعوی کو نو پکار دا چھ خپل بچی دا اصحاب اکرام و پشان دے اگوی لم دا علم دین دا زدکڑے شوق ورکو زوق ولورکو دنیاوی تعلیم پا خپل زیبان دیر بہترین دے دنیاوی تعلیم ہم پا خنیت باندے عبادت گرزی گی دنیاوی تعلیم عصری کالیج یونیورسٹی تعلیم ہم دا ہم یو عظیم عبادت دے چھ پنیت تا عبادت و پنیت تا اصلاح باندی وی دم یو عظیم عبادت تے خو لیکن دا دنیاوی علم او دا عصری علم سرا سرا خپلو بچو نیات ساتے دا احادیث مبارکو علم نی غافلہ کولا ندی پکار دا احادیث مبارکو چه سناس فیضان ورکول پکار دی زکا حدیث پاک رازی چه کم سینا او کم زڑا دا دا اللہ دا کلام دا آیاتونو نخالی وی دا دغی زڑا او دغی سینی مثال دا سی دے لکه یو ویران او ویجاڑ او ران رامات را غرزی دلے چکم کور او کندرات وی دا غی کندراتو پا مثال باندے دے جو پا کندراتو کی سکس کئی کندرات ندو اسی دو کابل دی الٹا پکے پیریان پکے ناس دی الٹا پکے خلق مطلب چے دشتگردی پکے کولیشی ہر قسم فضول مثلا انسان قضاء حاجت تا پار انسان کندرات تزی دارنگی انسان چے کلا سینہ دا اللہ دا دین و دا اللہ دا کلام نخالی شی نو دا سینم پا مثال دا کندرات وی دا دا وسوسو زی جور شی دا دا شیطان دا ورغالی دو زی جور شی دا شیطانانو دا وسوسو مرکز جور شی نو دے وجہ نا دا اللہ دا دین زدکڑا کم از کم بچو تا خودل پکار دی او دا مونگ دا پارخو نن سبا دوستانو چکم دے حدیث نا معلومی گی مونگ دا پارخوز دیر زیادہ آسان شوا کور کی مونگا ناس یو ٹی وی پروگرام الحمدللہ دا پروگرام زمونگا دیر پا لکونو لکونو خلق گوری اللہ پاک دے قبول و منظور فرمائی دی پروگرام تا دخپل و بچو لکسنگا اکثر وائی کنا جی کال راشی وی جیر ما نیا چی استاسو پروگرام یو ام نکزا کئی بلا لک ٹیلیفونو کی یر جی دا ما مور چی دا بس
24 گھنٹے دستا پروگرام تناسی مونگ پروگرام ہو 24 گھنٹے نہیں خو مقصد داوی چھ ہمیشہ گوری چرتا لاڑ راشو نو کا لکان بھی کا یا خوین دیوی چرتا ملاقاتو شنوائی چھ رجی زما مور او زما نیا او زما پلار او زما چاچی دستا پروگرام نہ قزا کئی نو زد دے الفاظ نہ بیا دا محسوس کما چھ اگے نہ قزا کئی نو کلا نا کلا بورتا نوجوانان لکان او خوین دی بورتا ناسوی نہ دی یو گھنٹہ دا پابندی پکار دا یواز دانا دا دین چی کم پروگرام وی تاسو اکتیشے اور کم پروگرام کی چی فرقاواریت نوی کم عالمی دین پٹی باندے فتنہ فساد یا فرقاواریت دا سی زنے نا خوری اغی پروگرام تناستا پکار دا چی مین محبت پیغام رکی غرص دا چیو د خپل دغه حدیث مبارک نه معلومیږي چې خپل بچول د کم اس کم د حدیث مبارک او چې حدیث مبارک او کې دومره فیض او برکت حدیث پاک راځي چې کچره چا څلويخت احادیث مبارک نه صرف 40 صرف 40 احادیث مبارک چا ذکرل ډیر فضائل دي خو یو حدیث مبارک فضیلت دا هم دی چې الله پاک به چې چا 40 احادیث مبارک ذکرل دب اللہ پاک قیامت پر رس باندے دا عالمانو پا صف کی رو چتی تو 40 احادیث کو انتہائی آسان دی تو ناول حدیث مبارک مثلا دا انما الاعمال بالنیات دا تمام نیک اعمال دار مدار دا پا نیت باندے دے نو دا یو حدیث مبارک دے خیرکم من تعلم القرآن وعلم تا اس کے بہترین اگر سوک دے چھ قرآن وائی و قرآن بل تخائی دا دویم نمبر حدیث شو چھو اس پا معمولی پا پانچی منٹ کے 40 احادیث مبارکو تذکرہ آسان باندے کی گی خو 40 احادیث مبارکا چھو سوک زدہ کی اگر انسان با قیامت پر اس باندے دا علماء پا صف کی راو چھتی گی یواز سڑی نا زمونگا خوین دی زمونگا سورتون یادو سورت یاسین سورت واقعہ یادو دارنگ احادیث مبارکم یو سلویخت ضرور پا یاد باندی یادوال پا کار دی عربی وار وار الفاظ دی او ورسر پختو کی اردو کی مانا نو غرص دا دوستانو چی دا سینا چکل هم دا اللہ پاک دا آیاتون ہونا او دا احادیث مبارکو نا دکشی دا سینا چی دا ویجار او کندرات د دغه سینه نه جوړیږي په سینه کې یو د قران د کریم او د احادیث مبارکه او د فیضان یو آبادی پکې راشي او بیا دغه سینه بیا د سکون نه ډک شي د آرام نه ډک شي د قرار نه ډک شي دنیا مخ یو طرف ته بل طرف ته ځي راځي خو انسان زړه کې قرار وي غرض دا خبره په دې باندې ډېر زیات دي خو لنډه باندې بدا وایم چې دویم نمبر مونږ ته پکې دا ملاویږي په دې حدیث د بخاری شریف کې چې نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک صحابه کرام ټول پاکان دي نیکان دي خو دې نه دا پته لګیږي چې انسان هر څومره د مرتبه وال شي ابو هريره خو صحابي دی لوی مرتبه محدث ما څنګه وړاندې ارزو کو محدث دی د صحابه کرامو خو لیکن د ځان نه بره انسان ضرور وي کلم چاته حاجت پیښ شي د ځان نه بره عالم ته رجوع کول پکار دي په دې کې شرم نه دی کول پکار په دین په زده کړه کې موږ له شرم نه دی کول پکار بعضې ډېر داسې علما داسې وي مدرسې استادان داسې وي چې هغوی یو څیز پسې نښتې وي هغه عار ګڼي شرم ګڼي چې زه به د بل عالم نه استاد نه پوښتنه وکړم یا د ځان نه بل عالم نه په دې کتاب کې په دې مسله کې څنګه پوښتنه وکړم بس وی آمی ته یې ووایي یا عوام ته بیان کی بس وی زه مړه بیا به ورسره ګورو نه بلکې په دې کې دې طرف ته رجوع موږ ته ملاویږي چې رجوع په ځان نه زیات عالم ته ځان نه زیات فهیم کستا د فهم د علم او د حکمت والا کستا رجوع کول پکار دی دریم نمبر هم پک یو د نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک یو معجزه په دې کې ښکاری او هغه باندې لږ وضاحت کوم غالبا مون سره په لاین باندې یو کالر دی السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه علی مفتی صاحب خیر الحمدلله جی سو کم زینا همایون خبر کوم ملکن نه همایون سب څنګه خیر دی خیر تاسو خیر دی څنګه ملکن کې باران مارانو شو کنه پېښور کې باران شو او دی ها جی خو موسم خیر بالکل موسم مزیدار دی او دی ډیر او وای کنه همایون سب څنګه خیر دی نور حالات واقعیات شکر دی جی بس څنګه په دې کور کې او قبر دی جی کور کې قبر دی او جی او لګنا او په خوانو دا غاز شهیدان جی جی او غزا ما چې دا مونږه سچلو سره او څو په ختمې کې څو په مې ختم نو څنګه څنګه قبر دی شهیدانو قبر دی
او دي دا غزا شهیدانو جی دا چې تزیز پر پریوتی کنه چې پکم دی پریوتی دا تاسو بس بیا او لکه تاسو چکم علاقه دا سوات سیدو شریف چکم یو لوی د غوست زمانه تیر شوی او هغه د انګریزانو سره غټه لړایي کړي او ډیر تاسو یو غټ تاریخ پروته په دې علاقه باندې نو خامخه شهیدان خو به وی تاسو په علاقه باندې مام ډیر اوریدلې دي چې دې مختلفو ځینو کې ډیر شهیدان پراته دي ډیر لوی غزاګانې تیر شوی په دسو ولی سوات او ډیر لوی لوی غزاګانې تیر شوی دي نو ټیک دا نور سویل غواړي جی نو کور په مینس کور مینس کې د کس چرته دی برانډه کې دی برانډه برانډه کې دی او جو موږ له خسر د کړې نو برابر کړې خجی او جو نو خلک سره درته سو وایو تاسو سو وایو غواړي نو مو خو سنو وایو خو وایي تاسو ته په سکون سره نو دا ته اون کې مېسیج کو باندې علیمان وایي ختم کوي کنه ختم کوي او جو خا لکه سو کا جمعات استاد دی کنه مدرسه جمعات استاد دی مولانا صاحب خا جی عالم دی کنه صرف عالم و جی خا جی عالم دی خا جی خا ٹھیک دی تاسو له جواب در کوم ٹھیک تا اوکے جی خا جی دریم نمبر په دې حدیث مبارک یو خبره بل هم شته میسیجزم را روان دی او هغه د نبی پاک صلی الله علیه وسلم معجزه طرف ته مونږ ته په اشاره ملاویږي چې نبی پاک صلی الله علیه وسلم پته نه چې دی وخت کې نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک به سکه کیفیت او هوا کې داسې څه را وستو لاسونو جولې ډکا کاو صادر کې واچول او به جو لاسونه لپې ډکا کاو به صادر کې واچول په هوا کې بس شه او نبی پاک مبارک هغه انداز دا په حقیقت کې نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک هغه فیضان دی برکت دی معجزه ده هغه تصرف دی چې کوم خداوند کریم خپل محبوب لا ورکړی او صحابي رسول ابو هريره فرمایي فمان تو شیئا بعده دا اخی نه بعد ما نه بیا چرتا یو سیز هم هیر نشو یو حدیث بل روایت کی فما نسیتو حدیثا بعده راغله دی حدیث کی فما نسیتو شیئا بعده یو سیز ما نه هیر دو ان حدیث خو پریک دا چ یو بل د دنیاوی دا خبره بوا یا خبر به ذهن ترال اغه خبره بیا معنا نه هیر دی دا نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک او معجزه وا الله پاک د مونږ استاد سو د دین اسلام سره مینه محبت هم نصیب کی او عمل کول توفیق هم نصیب کی السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام جی سو کم زینا زه مریم خبرې کوم د مردان نه جی خورسول بغواړی جی ما مفتی سے زما رور دے کنا اغل مونږ جینې کړې دا مطلب باندې شه وې دي نو هغه ټکل نه واده شه وې دي نو هغه د سی غبراوی کی شان دي کې نو چې روټه د کینی هم یری کی چې لکه مطلب هغه وې چې کما ټوټه خورن دا زما باخرنه روټه زما مرستم دی نه پس او چې کمرې ته زین هم یری دي او بس هر څه نه غبراوی کی شان دي کې نو چې دغه دا جمعه ته وته یو موزي سے وویل چې لکه تا چې کم دینه خزه کړې دا جینے چې د کوم ځای کړي دا نو وي هغه چې مطلب دا راځي څو خپل دی هغه چې د هغه مخ کې هغه وخته نو دا چې تاسو باندې هغه کړي دي خزي خو بنی یاره ولې نه خزي نه دی یاره ولې خزي دا کدا تا باندې چې کړي دي د جمعات مونږ ته بتویل خزي خزي لکه مونږ گزاره دا هغه ته خو ځي په خې سبق ما په ورته خې خزي او سنو مې ایرور دی اسامه اسامه خو زمری ته وای په کاده چې ونه یریږي هر خپل مونږ د تم کوي په دې وخت مونږ ته جماعت ته ځي خجی خا خا الله به خیر کی خور زتا صلی یو وظیفه در کوم اسامه ته وایا وظیفه د پابندې باندې کوي ان شاء الله الله پاک برحمو کی نور سوال غواړي خورې ول را کوي چې مطلب دا یې ختم شي لکه ان شاء الله بالکل به ختم شي ټیک دا اوسو پروګرام ته ناس نه دی ناس په پروګرام ته اوسامه ناس ته نه دی هغه بهر ته لیدې خا بهر ته لیدې خجی زه وظیفه در کوم نور سوال غواړي نه دی بس هم دا سوال خجی ډیر ډیر مهرباني خجی موږ سره چې کوم میسیجز راغلي دي د واتس اپ لار باندې وایي چې السلام علیکم مفتی صاحب اگر کوئی بھی آدمی وعلیکم السلام ورحمت اللہ اپنے لیے زمین یا گھر خریدے ذاتی پیسوں سے تو اس میں بھائیوں کا حصہ ہے یا نہیں شریعت میں
خجی و السلام میرا نام احمد ہے سوات سے تعلق رکھتا ہوں احمد بھائی اصل کی خبر ادا دا چے حصہ چے دا دا مالی میراث کی وی یعنی دا پلار نا یا دا مور نا چے کما برخا سا شے پاتی شی پاگی کی دا بیا رونو دا خویند ٹول حصہ دا خوکا یو کس تے و آغا پا خپل ذاتی پیسو باندے پا گٹا باندے محنت کوشش باندے زمکا واغستا گاڑے واغستو یا سشیم واغستو نو دا دا سیز چے دا صرف تا دے نورو رونو پا آغی کسا حق او سا برخا نشتا دے برابر خبر دا که دا پلار دا وفات نباد پا خپلو پیسو باندے دا سیز اغستے وی هم دا نورو رونو حق و سا نشتا او کچر دا پلار جوندے وی پلارے جوندے وی و آگے پخپل محنت و بار ملک وقت رکو یا سا یا سا یا نو سا جاب ما بے کولو یا سا بانڈ وغیر را ہوا تو نو پا دا پخپل محنت باندے و آسو پلارے جوندے ہم دے نا دا پلار ہی سب کشتا او نا دا رونو ہی سب کشتا ہاں اللہ پاک داس انسان لجوند ور کی کچر بیا انسان وفات شی آگا بیا زان لخبر دا خوچ انسان جوندے وی او کم ذاتی پیسو باندے کم زمکا کم گاڑے کم کور کم پلاٹ کم سشے دکان وغیرہ سشے وی پا آگے کی نا دا رور ہی سشتا آگے کی نا دا پلار ہی سشتا پلار سر کے احسان کی زان لخبر دا خوکنی ظاہر باندے دا خد سب برخوا چی حصہ پکے نجوڑی گی السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام جی سو کم زینہ سو خبر ہے کہ خورے علی نامور علی نامور جی زنگ تری پلو کسی کی دخا ہون تخلق سے خراب ہون تھا سنگ خورے زنگ تری پلو کسی امری سے غلط ہون تخلق سے کنا جی داگے دا پارا مال دیس تو جو پلا کسی داخلق زنگ تری پلو نلے دی پلو زم د دې کې وینځن په دې دغه کې محله کې خجی محله کې او دې چې خراب غون ته خلک دې چې اوس په مال لا کې دغه دې دغه نه دا خلک لري شي چې دې محله پریګ دې کرایې باندې اوسېږي او کرایې اوسېږي خجی نو کنه زی بزان ساتل پکار دي صحیح دا دا څنګه تاسو ته روزه تیر شو دي دا غلط کارونه وکړل جی خجی نو محلہ دار سنوائی چی سا حال دار نا اوزی بیخی زان رن کرن کری کرایا نیخ لو دار نوائی چی خا نخری دا سن نو نخلق مرا رکھتی خجی خجی ٹک تا خوری زی تاصل وظیفہ در کم منسر اسے ٹک تا خجی مونگ سر چکم بل میسج دے چی مفتی سے السلام علیکم میرا سوال یہ ہے کہ موبائل میں فوٹو بنوانا یا ویڈیو بنوانا بنوانے کے بارے میں کیا حکم ہے محمد رعوف شمالی وزیرستان محمد رعوف سے بھی اوڑ شان دم اب واخلو پروڈیوسر سے وج دم واخلا جواب روس طور کا دماغ لو دمین بعد دوبارہ راسو السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ محمد رعوف شمالی وزیرستان نا مسئلے پختنہ کا چپ موبائل کے تصویران وستل اور ویڈیو جوڑول جائز دیو کنا ویڈیو بار کے بس صرف دمرا مختصر ہوا ہے ماں ویڈیو دا سشی جوڑی گی کچرے ویڈیو جوڑی گی دا دین اسلام دا یو جائز سیز نو آگے کے علماء کرام و گنجائش ورکڑے چے نن سبا د دین تبلیغ لکه څنګه تاسو په ټی وی باندې پروګرام وینئ مخکې ور ټی وی باندې ټی وی ته قتل مشرانو څومره بده ګڼله خو بیا رفته رفته دینی پروګرامونه پکې رالل نو خلک لکه څنګه ټی وی قتل کې جائز سایډم شته او ناجائز سایډم شته دی پکې دارنګې په ویډیو جوړولو کې هم دغه دوه قسمه مقاصد دي چې د ویډیو د سشي جوړیږي په کم مقصد باندې جوړیږي هغه مقصد په بنیاد باندې هغه ویډیو به جائز کیږي او ناجائز کیږي به
پادشو د تصویر په حواله سره علما کرام او چې کم جدید یعنی علما د عصر دی نن سبا زمانه علما چې کم دی مخکینی چې کم تصویرانو پاغه باندې علما او اتفاق دی چې کم په کاغذونو باندې تصویران جوړیدل یا کم په کیمرو باندې واغه به پرنٹ وستل کېدو تصویران به جوړیدل په کیمرا کې بلګولې کودل یا مثلا دارنګ کم تصویران په کپڑا باندې تصویران به وستل کېدل وغیرہ وغیرہ مخکې چې کم دور تیر شو پاغه کې علما کرام خو هیڅ قسم اختلاف نشته هغه تصاویر وستل چې دا ناجایز دی او حرام دی ہاں ضرورت مطابق هغه بیا جایز لکه پاسپورت لوستل وغیرہ وغیرہ شناختی کارڈ لمخ کی وستلو پادشل چکم د نن سبا د کیمرے موبایل کیمرے باندې یا په موبایل باندې تصویر وستل دی او بیا په موبایل کې موجود وي پدې کې نن سبا علما کرامو ضرور د علمی رائے اختلاف شته دی بعض علما وایي چې دا تصویر نه دی لکه اوس مثلا ما په موبایل کې ډیر ګڼ شمېر تصویران دي ٹھیک دا پدغه موبایل کې اوس تصویران خو ښکاری نه دا یو ریز په صورت کې دننه موجود دی یو میموري کارت دی پاغه کې زرګونه تصویران وي خو تصویر خو ښکاری نه نو بعض علما وایي چې دا جایز چونکې تصویر شکل نشتا د تصویر صورت نشتا دې طرف ته علما تری چې جایز دی خو بعض علما دې طرف ته تلی دي چې نه لکه څنګه د نورو تصویرانو حکم دی چې هغه ناروا دی حرام دی عمدغه شان دی په موبایل کې عمغه حکم لري په موبایل کې بلا ضرورت تصویر وستل چی ناروا او حرام دی علماء کرام دوه قسم رائے دی په هر څوک په کمرای باندې عمل کوي یا چاته یو خپل اختلاف د علماء کرام چون کې رحمت وی نو بهرحال علماء کرام د دوه رائے دی خو بهرحال زبد دا وایم پکې چې بلا ضرورت په هر ځای کې تصویرانو پس شین بوټي وینم تصویر او چې خیسته بنگله وینم تصویر او چې مثلا فیصل مسجد لازم تصویر او چې یوز لازم تصویر نو داسې تصویران البته دا بالکل ښه کار نه دی ہاں البتہ کچرے کم علماء کرام دا جواز قائل دی یوزے کے دا ضرورت پر تناظر کی ہو تصویر وغیرہ او استلشی بیا ہم یو خبرہ خوب مثال طور پر حرم شریف تلاشم التم تصویران و مسجد نبی شریف تلاشم تصویران و فیض المسجد تلاشم تصویران و کچر تشین بوٹے وینیم اب بعض کسان خود تصویران بس بالکل مڑشی دی چھ بس پہ ہر جگہ چر تینیم تصویران نو داس عمومی رواج چکم علماء اور جائز وائی ہم دغسست بیام اغ علماء چی دا خن نگاہ باندھ نہ گوری بیا هم داسې ندی کول په کار چې بیا خپل موبایل کې په زرګونو تصویران پکې پراته وي داس خو قطعا یو علما جواز فتوا نور کوي والله تعالی اعلم ورسوله اعلم السلام علیکم مفتی صاحب السلام علیکم وعلیکم السلام خور سو کم زینا زه عائشه سعودیه خبر کوم جی عائشه خور سو بغاړې خیمه تاسو خیمه مفتی صاحب الله کرم دې دا الله لاک لاک شکر دې مفتی صاحب زمان و سیر ده یو کال ده جی دیر دل که یو جاڑی خوراک نکی جی مای تاسو دانا پار دعا ہو که یو سوزی برا تو خواهی خجی سنو می ده یو زار سیف ها یو زار سیف ده یوسف علیہ السلام نم ده آو جی آو جی مصر که چا دویم جی. نم بو جی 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 بلکل یو زار سیف نمی ده دعا بو تو که یو وزی برا تو خواهی خجی دا سخت مفتی صاحب جی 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 تاسو وایئ ما ویل ما چې دا سخت نمونه خو بعضې کسان نشي اغوستی دا نوم بیا ګډ وډ کی لږ آسان نوم نو په کار کنی دام د یوسف علیه السلام نوم دی بالکل جی ما له خو دوه میاشت هم نه راتلو پروز کال پروژه کې دی شی خجی زه ډیر وخت چې راته چې ما خپل ګور ته مې مای تاسو ته وای ما په خپل نه راتلو خجی دیو د دې پلار امور خو خوجو خجی کرم ما خو دی خنوم دی ماشاءالله خنوم دی خجی خو محمد نوم ولکید وای زه پاکستان کوم جی نو مای محمد ولکید وای بیا بل نوم صحیح کو مای چې دی و مې ورځ ته برابر شوی جی جی نو د اسلامي طریقې نو يم چې لکه ورځ ته هو نوم یا هو یا ګډ چې په ګډ چې اله لای جی او بل بس ول واړی خور جی دا مفتی صاحب دا په دې روزه کې چې ما وکړم دا درود شریف وای دا په پیغمبر علیه السلام صلی الله علیه وسلم باندې جی نو زما دې کړه کې چې دا چې ما په خوب کې وای دي او دا شی به په سبب مینا پل کولو جی
د روزه کې جی او نه درود شریف ما ډیر زیات ویلو ماشا الله خو لکه په خوب کې زنه نه ما ډیر وخت نه مړ کی جی دا ډیر مې ویل یو لاک مې ویل په روزه کې جی او دا که دې دا د نوښته د خبراته د ډول وته هو وکي ٹھیک دا خور ان شاء الله بستا سو پروگرام گورے جوابو نہ در کوم درلا ہمایون ملکن نوائی چے مونگ پا علاقہ مونگ پا کور کے برامدہ کے دیو شہید قبر رازی داغی سرا سوکو اصل کے حقیقتم دا دے چے لکا سنگ ما ہمایون سب سر خبروں کا پا دا سوات پا علاقہ باندے دا انگریزانو د دور په د پاکستان خو پرېګدا د ډیر وخت مخکې خبره چې هغه کې حضرت عبدالغفور سیدو شریف رحمت الله علیه په زمانہ کې دا غي سره پورا غزاګانې تیر شوی بیا په هغه کې بیا ډیر مسلمانان چې دا شهیدان شول په مختلفو ځایونو کې بیا دا غوی مقابر دا غوی قبرونه موجود دي نو دا شهید قبر چې واقعي شهید دی او اس خصو کوتن وای دا خامخه په سونو کالو باندې یو سیس په سبا باندې مشهور دا سر روان وي نو شهید قبر دی شهید خدا الله پاک قران کریم فیصله دا چې دا په قبرونو کې ژوند دي او هغه ته رزق ملاويږي انسان دا غي شعور نه لري چې څنګه ژوند دي نو د دې قبر چې دا بالکل شهید کول نه دي پکار په قبر کې پروته شهید قبر خو ډېر د خیر او د برکت والا زیوي کور کې مبارکت وی کله م شهید کوي او په یو برامډه کې کچره د یو قبر زې در نه شهید گیر کړي وی نو دا لوی کور چې د استاسو دی او دا دوه دو نیم غزا قبر به د شهید وی نو دا بالکل م شهید کوي او مې ورانوي او په همدغه طریقې باندې څنګه تاسو چې موږ ترتیب باندې جوړ کړي په همدغه طریقې باندې پرې د ان شاء الله دغه شهید په برکت باندې به تاسو ته خیر نصیب کیږي او ایصال ثواب پسې کوي کله کله نفل پسې کوي نو بالکل مشهید کوي کوم عالم درته ویلی چې دا شهید کوي نو هغه به یو خپل سوچ او فکر وي خو زما گزارش ده چې دا مشهید کوي السلام علیکم وعلیکم السلام مفتي څنګه شکر دی یوسف کوم زینا جی عرفان کمال خیبر سے کومل ہے کوہاٹ نا عرفان کمال کوہاٹ نا آو جی وای کنا عرفان بھائی سنگے خیر دے شکر الحمدللہ مفتی صاحب تے سنگے خیر اللہ کرم نے شکر الحمدللہ مفتی صاحب متا تا پوس تولو کنا چے زدا لاس ول نو کنا سی جی لاس نو کنا آو زدا نو کنا دے خوان کنا لک پوی گنا چے زدا چیا خو مو بس چے نا مو بس لے گے منی ولی نو کنا خرما جی او کار کو مامم نو بس نو دو کنا خو نه پر سو سی پر کا او مفتی صاحب یو بل تا پوس کوما جی جی وای آرام سره خیر جی زمون گا یوا رشتیدار دا کنا جی زمون یو رشتیدار دا کنا لا کا زمون دا اخی ولا خور دا کنا جی او ماغا خو بونه دې ویني زت خو بونه ویني چې یو خو کې سپینه یو بو ویني به بل او بل خو کې به خړې غونی یو بو ویني زت خو ویني چې واده دې کنا واده جی دا ټول خلکو نیوی چاپلی نیوی چاپلی او دا دی ولا نه نیوی کاپریش دا او نه نیوی چاپلش دا واده دا که غیر واده دا واده شوې دا کنه نه نه دی ولا واده نشته واده نشته واده نشته ها رشته مشته شوې دا نه نه رشته یا فل نه شوې ها جی ها ټیک شو ها او مفتی ته یو بل ته خو ویني کنه جی چې شنه باغونه پکې ویني ټول بشنه باغونه وي ها جی عرفان بھائی جواب در کو مخا مریم د مردان نوائی چھ رور مد وادن آباد یری گی نو خبر ادا سے دا چھ اگی تو آئے پل رور تا اسامہ تا چې دا هر منځ نه بعد به 41 مرتبه آیت الکرسی وای یو پابندی به داو کی ټیک تا 41 مرتبه آیت الکرسی به وای دا هر منځ نه بعد او د ورځ به یو ځله سورته مزمل تلاوت کړي بداد و وظیفه ده کوي ان شاء الله العزیز زر تر زر به دا غبره هټ وی یا کم تکلیف وی
یس هم وی الله پاک به ختم کی ایت الکرسی هر منز نه بعد 41 بار په پابنده به وایو پابنده باندې 15 وخت منز هم کی اور سره ور سره یوزل صرف یوزل د ورځې سورته مزمل بوای په دی ځان لو بد د میس کی دی الله پاک بر رحم فرمای وړ شان د ماخلو د مینه بعد د عائشه خور او د علی نه خور سره خبره ترې کو السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ علی نہ خوروائی چی مون پا چم گاون کی داس کسان ناغلی دی چی آغا خ خلق ندی نو دی دا پار وظیفہ را کئی چی لار شی نو دا تک دا پار وظیفہ نا بہتر بداوی چی دا وظیفہ دا غوی دا خیر دا پار ہو کئی چی اللہ پاک کم اس مون تا خو معلومات نشتے تاستا معلومی چی آغوی کی داس کم کمزوری دا چی چم گاون ترین خفہ دی نو تاسو دا غی دا پارا وظیفہ کہ اهدنا الصراط المستقیم اهدنا الصراط المستقیم چ اللہ پاک سر زمونږ پنی غلار باندي قائم و دائم و ساتي و روان کی دا وظیفہ ولا روزانہ ادریسا دیار لزر کوي اهدنا الصراط المستقیم عائشہ سعودی عرب نوای چ بنوسم د اوس ډیر زیات زد کی خوراکم پوره نه کی د دې لپاره داسې دا کی چې سر باندې بوله لاس کی دی خپل مور یا تاسو درې دې ځلې یا شهیدو یا حفیظو یا شهیدو یا حفیظو سر باندې وللاس کې دی هغه وظیفه ولکوي ان شاء الله عزت بم نه کوي خپل خوراک ته هم توجه پیدا شي پادشو تاسو نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک باندې درود شریف ویل او خدیدار مبارک او سپور نه دی ملاو مونږ به دا دعا وکړو رب العزال خالق کائنات سره زمونږه د خپل خوږ نبی او د پاک نبی صلی الله علیه وسلم مبارک بار بار دا ادب او احترام سره دروازه مبارک او د دوی مبارک او دیدار په ویخه او په خوب باندې نصیب فرمای او مله یو خبر را یاد شو چې دا انسان چې درود شریف وای او بیا دیدار نه ملاویږي نبی پاک مبارک نو دی مثال دا سه دی چې علما کرام فرمایي چې یو صاحب یو کس رالو یو بزرگ تا ورته وای چې قربان مالا داسې وظیفه راکړه چې نبی پاک مبارک زه خوب کې وینم هغه مبارک ورته ارشاد فرمایلو چې داسې وکړه چې یو درې ورځې اوبه مسکا چې کلم ډېر سخته ګی شي راغورځېږي بیا به ته بیا اوبه لږې وسکه ګنې اوبه مسکا درې ورځې بعد بیا مال راشه نو هغه چې کله لاړو درې ورځې سخت به تګی شي او ګوټ نیم اوبه به یې وسکلې درې ورځې بعد چې کله رالو نو هغه صاحب ته فرمایي چې صاحب ورته فرمایي چې تاسو درې ورځې اوبه ورنس کړئ چې او جی بس لګي مشکلې دي ضرورت مطابق ورته ارشاد فرمایي چې خوب چې تبو د شوې تا به خوب کې سلی دل نو ورته فرمایي چې ما به خوب کې کله باران لیدو کله مونبو کلام بل کله مونبو کویان لیدل کله مون نهرونه لیدل ټوړ دی اوبه اوبه ورته فرمایل چې تداسې د نبی پاک د دیدار د پاره تګېشا لکه څنګه اوبو د پاره تګې وسترګې بدلا پټې نه وی چې اوبه به د خوب کې لیدې نبی پاک مبارک د پاره اون دومره تګې شې چې لاسترګې د پټې نه وی چې نبی پاک مبارک دیدار د ته ملاو شي نو دا تند چې نورم زیات شي نورم زیات شي ان شاء الله العزیز چې دا نبی پاک مبارک دیدار به ضرور ملاوي کې درود شریف م پرېګ دا یو لاک لاسم ندی یو لاک درود شریف ډېر کا یو لاک درود شریف ډېر وایا بار بار وایا استقامت سره وایا ورځ به بخ بیدار شي ان شاء الله دیدار شریف به نصیب شي او کله نا کله داسې مشي او لائن باندې کالر هم د یغ سرم خبرې کو کله کله داسې مشي چې الله پاک ته او نبی پاک ته د انسان د خواستونه او د زاره او د جړه د فریاد او دغه التجاګانې الله او رسول پاک ته خوخ ډیر وی چې درته ملاو شي د اسیز بیا انسان پرېګدي نو الله پاک ته دغه خواستونه او جړاګان ډیر خوخ وی ذکر لګا لید دیدار نصیب کیږي السلام علیکم السلام علیکم مفتی صاحب وعلیکم السلام جی سو کم زینا نوران شاہ خبر کوم آیا تا بات نه جی نوران شاہ صاحب څنګه څنګه خیر دي تر تم خیر دي مفتی صاحب الله کرم دے وای کنه جی سوال به واړی مفتی صاحب زما په دې پیجشت مرو زمانه والد چې په پات شو ان لله و ان الیه راجعون خجی دي نو زمغه مور بيګډه راغي لکه دې والد چې پنشن اغشتو کنه جی
نو اوس لکه هغې لپاره اکاونټ کلاول دي که نه، نو زمونږ دا مور اکاونټ لپاره وتی شي دغله بینک ته. ښه جی. دا جی جی. او یو بل بل جی زما کشره خور وه، هغې خوب لیدلی وو که نه جی، وایي زمونږ والد صاحب دروازه راته ووښي او وایي چې زه ورته دروازه کلوکم، زه ورته یم چې هله پلار مې راځي که نه، راته وایي چې ستا مور ختم کړی دی، زه تا پسې راغلی یم چې ختم ما سره لاړه شي. ښه جی. نو وایي زه ورته یم چې به کېنه چې اوس که نو ته چې نه بیا زه نه څکم، وایي د ږیرې نه اوبه تاسي، او دا ورته وایي چې ستا پسې راغلی مور دې ختم کړی چې زه تا ځان سره ختم. ډېره مهرباني وران شاه صاحب، تاسو زه جواب در کوم. موږ سره اوسئ. او د عرفان کمال هم موږ سره پوښتنه کړې ده چې زه نوکونه خورم. بالکل دا یو عادت وي، هر مزرابات صرف اور صرف 11 مرتبه یا متکبرو یا متکبرو یا متکبرو وظیفه کوه. ښه جی. او دویم نمبر چې کومه پوښتنه چې رشته دار مه ده، هغه خوب ویني، ډېر ډېر خوبونه ویني، نه کم بعضې خوبونه خو ډېر زیات ښایسته دي. الله پاک به خوشحالۍ راولي، الله پاک به زړه مرادونه پوره کړي، د باغ و د اوبو د دغې عمدا مقصد دی. نوران شاه صاحب، د اکاونټ دپاره ضرورت مطابق چې ګینټه نیمه کار وي، ډایرک به ځي، ډایرک واپس راځي، بالکل دا کولی شي. والد صاحب د ختم خبره وکړه، نو مطلب چې تاسو کم پسې ایصال ثواب کړی، ختمونه تلاوتونه تاسو پسې کړي، هغه پسې رسېدلی دي، او دغې خور ته ستاسو خور ته دا پیغام دی کې چې ما د اهتمام کوئ، د تلاوت ذکر اسکار ما پسې دی سارے ثواب پورا پورا اهتمام کوئ، ما ته را لګئ ان شاء الله. دوستانو ثواب یو ځل بیا پروګرام کې حاضر وګ، هغه وخت پورې. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.